یہ مسافری سخت خواری دا سخت مکڑے زمارور مسافر زنا یہ دماس بخین سوری کاغشو یہ زما کاغشو خپل وطن تقدمنا او مال چوٹی راک کپیلا پاس پا وطن کے غلم جڑ شو لولا زما ملنگی امدار چا سر خون نکڑی د مین کچ کول پا غاڑ خون کوي سخبر لد ناستی زی پکاروی سخبر پا ولاڑ خون کوي زان دی ترخپل و سمان بیلوی او زیده زان دی ترخپل و سمان بیلوی او زیده اس دی دخپل خپو خاپون ورانوی او زیده اسی لمن پری خودلی د دخپل لیونی اس دی پا خیال قدمون لگیوی او زیده زور تا گورم او خاندم او شرط می داده خپل ارمانون دی د ځان سره وړي او زیده اخیر می چغه د جانان زړه ته ورکوزه کړله زه اوس د ټول عمر سلګۍ ځان له ویو زیدې باور مې نشته چې راوګوري او پرې نه وځي زما په خوا چې ځینو خپې دسې کوي او زیدې ما هم جامې د ملنګۍ خپلې تیارې کړلې هغه د خپل بنګړي دلې چشماروي او زیدې اخر مې زړه ورله قابو که وسې وړلی نشي تشه ډانچه دې په ملکونو ګرځوي او زیدې په منصور څه کوم چې زړه به پسې خورمه پلانۍ هسې د ځان په دې قصو خوشحالوي او زیدې اوس یې لمنه پرې ښودلې ده د خپل لیوني لږ د په خیال اوس قدمونه لګوي او زیدې زه ورته ګورم او خاندم او شرط مې دا دی خپل ارمانونه دې د ځانه سره وړي او زیدې اخر مې چغه د جانان زړه ته ورکوزه کړله زه اوس د ټول عمر سلګۍ ځان له ویي او زیدې په منصور څه کوم چې زړه به پسې خورمه پلانۍ هسې د ځان په دې قصو خوشحالوي او زیدې که د چا نوم د چا زوم په کار دومره د ژوند د لرې نه وم په کار اوس مې هغه په آخرت کې غواړي چاته چې زه په ژوند دا نه وم په کار چا راته لار د سیر راوښودله د چا په کلي په کاله وم په کار